زمان نور محمد اولدار د خیبر خسادار فورس کې دلته جمرو دړي انچارج مونږ خو دا غواړو چې دا کوم ریسک اعلان ته پکار د چې دا مونږ ته ملاو شي لکه څنګه لیوس ته ملاو شو مونږ خسادار فورس هم ډېر قرباني ورکړي دي اوس هم چې دا کم ځکه ولاړو کنه نو تاسو کې ډېر د مکیو شاغه شوی دي او وسم پکې خطر او چې په دغه ځکه مې علاقې کې مونږ ولاړو وسم پکې خطر نه خالي نه وسم پکې خطر شته ټول په پولیو دوران کې مې مونږ ډیر کسان شهیدان شوي پوښوي چې پکې خودکشم پېښې وي بمبونه مې ته یې شوي مو تقریبا 15-16 سال سرویس ته او نو مې د امیر محمد او د قوم کو کې خل نه مو ته لګ دی او د ال ته کنه کې ډیر وخت نه مو په خپل ډیپټي مونږ چې کنه کنه ویډیو کوي او سره په تاسو مې نه چې جمهور سمټ ډیویژن نه په هر پټک مونږ دی مونږ ډیپټي کړو آر کای ملیشیا ته وی کده آرمی سره وی او په کم ځکه سرچ وی په کم ځکه ځانګې اپریشن شوی دی هغه موږ په موقع رسیدو یا په کم ځکه ځانګې واقعم شوی خو هغه موږ په موقع باندې رسیدو او دا خلکو ته موږ مرسته کړو هغه څوک زخمی وي سپاتول نه پټه مرسته ولای او هغه نه پاتې کندې دا خبرو چې موږ د حکومت نام سره داسې مطالبې دي چې کوم هغه لیوی ته پوره شوی دي نو مهرباني دی کی چا دې خصادور دې پوره مو کی خصادور چې کنه کنه خوې مونډرې سره خپل پیسې نه هغه مونږ چې کنه خپل ډیپټي کوي